پټې مې د سترګو راوتلي شوګیرو سره ما له په سرو شونډو کاوه دم که چې اوده شمه مننه. اوس زه بلنه ورکوم ما د چا په انتظار باندې چې تاسو ناسې د سوشل میډیا یو زلنده ستوری چې په دې څنګه چې صدر محفل وي چې دا زمونږ بلبلان دي چې په دې معاشره باندې په دې پښتنو باندې ډیر جوور نقشونه غورځولي دي. نو زه تاسو به زما په مطلب پوه شوي زه بلنه ورکوم ستاسو د خوښې شاعر ستاسو د زړه ټکور ښاغلي ضمیر خان ضمیر ته چې هغه راشي تاسو ته مخاطب. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ابراهیم تاج ترې د واده مبارکي وي. زمونږ یو داسې ملګری دی چې غریب خو ورته نه شو ویلی ماشاءالله د کروړو روپو کور یې جوړ کړی خو ډېر خوږمن انسان دی او بل په دې مشاعره کې خوشحاله هم شو د ده په واده هم خوشحاله شو. بل ټول شاعران مې لیدلي وو درویش روخان صاحب اقبال شاکر صاحب ټول مشران مې لیدلي وو خو غزل مومن صاحب مې پکې لیدلی دی ده ته ډېر خوشحاله هم یم. نو غزل مومن صاحب ستاسو هم مننه زمونږ خاورې ته په راتګ چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو د واخیار مو وشو که پښتنه وي دا دې اوس ته دروازې نه وځي چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو د واقعار مو وشو که پښتانه وي دا دې اوس ته دروازې نه وځي چې مونږ پښتانه ګوره یوه ژبه په خوله کې ساتو بلها خبرې څه کسانو ته په زړه کې ساتو ستاسو د 22 کالو پیغله د سرتوره ګرځي مونږ د 8 کالو ماشومه په بورقه کې ساتو چې ژونده ستا قصې را سره ختمې شوې ټولې قافیې را سره ختمې شوې ژونده ستا قصې را سره ختمې شوې ټولې قافیې را سره ختمې شوې خو یارانو نیمه لار کې پرېښودم ځکه چې پیسې را سره ختمې شوې خو یارانو نیمه لار کې پرېښودم ځکه چې پیسې را سره ختمې شوې او ننو پښتانه خلکو وژلي دي پیر صاحب ادیرې را سره ختمې شوې ننو پښتانه خلکو وژلي دي پیر صاحب ادیرې را سره ختمې شوې او چې زما زړه کې ارمانونه کتابونه د بېننګه یار ظلمونه کتابونه د ماکه کې یو الوتی ماشوم غواړي زما خپې زما لاسونه کتابونه د ماکه کې یو الوتی ماشوم غواړي زما خپې زما لاسونه کتابونه د 100 خلکو ذهنونه 2 لفظونه د 100 خلکو ذهنونه کتابونه د 100 خلکو ذهنونه 2 لفظونه د 100 خلکو ذهنونه کتابونه چې یې زړګیه کار به درله وګورم سمشه ګوره یار به درله وګورم یې زړګیه کار به درله وګورم سمشه ګوره یار به درله وګورم او نه ماما بچی دی اوبو وړی دی لاړ به شم نوخار به درله وګورم نه ماما بچی دی اوبو وړی دی لاړ به شم نوخار به درله وګورم او ښه په یارانه باندې مې شک کوي ټیک ته زه ریبار به درله وګورم ښه په یارانه باندې مې شک کوي ټیک ته زه ریبار به درله وګورم او څنګه چې د ماله ټک را کړی دی دقسې خامار به درله وګورم او نه په دماکه کې دلته والوتو ټیک ته بچی پلار به درله وګورم نه په دماکه کې دلته والوتو ټیک ته بچی پلار به درله وګورم او ټیک ته بس زما غزلې ښې نه دي صاحب چېرته معیار به درله وګورم چې ترنم ستا فرمایش ما پورا کوم تورې جامې په ګرمۍ کم طلاقه غوندي په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی محبت دا او ځواني دا او که یار دی په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی هلته ورې درننه غواړم خدایا هلته هورې درننه غواړم خدایا
زه به غواړم دا مې مور ده او دا مې پلار دی په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی په وعدو دې یقین نه کوم لږ ایثار شه په وعدو دې یقین نه کوم لږ ایثار شه ته لږ وردېږه زما در سره کار دی په هر شي کې دومره ډېر ډېر انتظار دی چې د نوي ژوند د ابتدا نه مې شروع کړې ده ما مینه نه کوله ستا نه مې شروع کړې ده د یوې سختې مې خبر په محبت کې نه کړې زړګیه څومره په اسانه مې شروع کړې ده د غلې قات ته چې غله به راله راکړي که نه مصر ته ځمه د کنعانه مې شروع کړې ده او زه چې اوله سپاره زده کم نو دم به دې کم ستاسو د کلي د مولا نه مې شروع کړې ده زه چې اوله سپاره زده کم نو دم به دې کم ستاسو د کلي د مولا نه مې شروع کړې ده او زه شرابي نه وم خو ستا د لاسه شومه داسې ما ضمیر نسکل د بېګا نه مې شروع کړې ده مننه چې یو ښکلی براتلو په دغه لار لکه د مار یو ښکلی براتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروتم جار لکه د مار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار او ته څه وایې ما مه غواړه زما غوښتنه مه کړه دا ستا په کور کې ستا سپینګیری پلار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت پی مردار لکه د مار رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چرته پروت پی مردار لکه د مار بس ته یار نه داسې به څوک وي داسې به څوک وي چې مې ستا په سر پانسی ته خېجئ داسې به څوک وي چې زه یم داسې به څوک وي چې زه یم او تا ډولی ته خېجئ راغلي نه وي چې د تلو خبره وکړي راته دغه خبره مې دا زړه سم دی مری ته خېجئ او زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ده واده کړې نو دا کمه د سپوږمۍ ته خېجئ